څنګه عنوان یې څه دی؟ بېوسه پیغله او د شاعر احساس. ما دې ورکړي ستا ښایست له د خپل خیال رنګونه، زما د پن به احترام کوي. زما د فکر او قلم به تل احسان ومنې، ما به د هر چا نه اول ته خپل جانان ومنې، او ما حرام کړو ستا دپاره په خپل ځان خوبونه، زما د پن به احترام کوي. ډېر ښه ډېر ښه، ما ستا دپاره حرام کړو په خپل ځان خوبونه، زما د پن به احترام کوي. منم چې لال وې منم چې لال وې، خو په تل د سمندر کې پروت وې، قدر د نو د غربت خیرن صادر کې پروت وې، زما د پن د برکت اوس کوه نازونه، زما د پن به احترام کوي. ستا سپورو زلفو له مې تیل د خپل بدن نه وښکل، بیا مې ګلان راوړل ازغي مې د خپل تن نه وښکل، او په ډېر هنر مې درله کېښودل شینکي خالونه، زما د پن به احترام کوي. ستا اننګوله مې شوخي بیا د شفق غوره کړه، ستا اوچو شونډو له سرخي مې د افق غوره کړه، بیا مې اوربل له درله راوړل د سپرلي ګلونو، زما د پن به احترام کوي. د بوډۍ ټال نه مې رنګونه ښه د خوښې راوړل، د بوډۍ ټال نه مې رنګونه ښه د خوښې راوړل، ستوري مقیش مې لوپټېله ستا د برخې راوړل. د بوډۍ ټال نه مې رنګونه ښه د خوښې راوړل، ستوري مقیش مې لوپټېله ستا د برخې راوړل، ښه مې سینګار کړې وره هېر نه کړې زاړه وختونه، زما د پن به احترام کوي. لکه سپوږمۍ تندر نیولې وې رڼا دې نه وه شیخ صاحب، لکه سپوږمۍ تندر نیولې وې رڼا دې نه وه، وې ګناهګاره په غربت بله ګناه دې نه وه، ما درله وګنډل په مینه او په اخلاص زخمونه، زما د پن به احترام کوي. ما چې به ستا په سر سوري سوري څادر ته کتل، ما چې به ستا په سر سوري سوري څادر ته کتل، ما د حساس انسان په توګه خپل هنر ته کتل، او ته خبر نه وې ما به تا باندې لیکل شعرونه، زما د پن به احترام کوي. ستا ارمانونه په سینه کې پټ پناه پراته وو، اظهار یې نه و په پرده کې د حیا پراته وو، په نوراني مخ کې پراته وو د رواج ګردونه، زما د پن به احترام کوي. دغې ګردونو د تضاد ته مې کتلی نه شو، دغه ظلمونه د سماج مې نور زغملی نه شو، نور هم پراته دي پټي رو کې داسې ډېر لالونه، زما د پن به احترام کوي. د نشته شته شوې ته زما د پن شاهکار یې اشنا، اوس د شعرونو په کالو زما سینګار یې اشنا، چې ښکاره نه کړې ګوره هېچا ته د ګران زما د پن به احترام کوي.